Habib Jan, Lamasa, the Zamu Bandar team today, Zamunga graphic designer, the Zamunga accept post, check up Tasu Kori Shir Kibi. Lavanda Sari. Salamanaku Chalda. Thank you. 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 خوشحال جان دفتر ته چمې شه راځه بلدا کې خوشحال جان دا پښتو کې څنګه لیکو یو نن د لایف پرون د فارم ما ته او هغه فارسی کې حبیب لیکلې د پښتو کې مخ ته ولې کې کنه ما ته فارسی وایې زه به ستاسو لیکم وایې ستاسو د ټایپ کې سم ده او زه خو هم ته واسه وایې سم ده صحیح ده نو ما ته به د بندر فارم کې کې دی ما ته دی واسه چې څنګه نن خبرونه لري لایف چی یو کسی سکلم کار نشی که ولی سوچی ده همکارانو برسته ور سره نی سو خوشحال جان زما ده هغه همکارانو ده ټول سره برسته که خو زما سره ډیره زیاته او همیشه می ډیسټرب کړی چې کله دی په جلسه کې می راشم خوشحال جانه به نام می لایو ده یو شعر کوم نو اجازه ده یو لنډ کلمه وایم څنګه چې تمخ یادونه کړه نجیبه جان زمون د تکړه همکارانو څخه ده واقعا وایي زیات هڅه کوي چې یو خبرونه ډیر ښکلی راشي او ډیره خراشی او زیات لیدونکي ولري یو هغه ځانګړتیا چې لري خبرونه کې خپل نوښت رامنځته کوي او زیات د کار اسنګینی او د کار دروندوالی
دیدی په وګو باندې ده زیات کار خپل په خبرونه کې مختبیایي کله ډایریکټر شي کله پروډوسر شي کله پریزنټر اې چا خبر په افغانستان کې هر کار نو خبرونه زیات لیدن کې لري مونږ ته خوشاله یو واقع بندار له نجیبې سره ډېر خپل خبرونه ټولنیز خبرونه ده او زه فایز ته یو همکارې دې سره فلم راسته کوم خصوصا پښتو ژبه کې ځینې موضوعاتو کې چې هغه زموږ د تلویزیون پالیسی ده او هغه د نشراتو مثلا پالیسی ده د امر رئیسم چې د خپل چې دا ګوره چارمخ لري چې مزغي کار کوي صحیح ده موږ غریبان ته څه راکې موږ خالي جیم کې زحمت باسو او ان هغه انسان خو نه څه زحمت باسو مانه اما ته نه تاسو یو مدلل وې مونږه اسې د اوخ په شاس بو خوړو ټولې مزي رئیسان وکړي نه دا سره رئیس نه ما اګه شو بابا نه زم شهر دواری رفتی کاره شوشی و لطه انسانی تو که اگه انسان چی طول وقت سترانگی در اغاق تزه بیریه جمع که بگه من را به چازره نلدی سکس هده سمی خوالی که اگه چم بکسه ما پکه بکی یو اکشلی تلیم یو میلین جا سو فاقی که اینجا هم بقیه سمی که تو بنده چی مخبوری بنده کتو السلام علیکم افغانستان زه نجیبا فیز اصلا د کندوز چادری د ماما خیلو یم او څنګه چې کله کونو ماجر د روس په یرغال یا د جنګ په وخت کې ماجر شو نو زما مامي هم ماجر شو او پاکستان ته ولاړل او هماغلته کې ما خپل تعلیم شروع کوم ته ژوند کړی ده او زه یوازې څلور کلنه وم چې کله زه تلویزیوني خپرونې ته لاړم د ماشومانو یو خپرونه وه زما ډېر نه پوهېدېږي د مکتب د خوانه تللې وم هغه وخت زه او بیا د هغې نه وروسته په 2004 کې زما اولنۍ ډرامه راغله چې ډېر خلک ما د تجربه په نوم باندې پېژني او هماغه وخت کې د پاکستان اولنۍ پښتو چینل راغی چې هغې سره ما د لطافې په توګه باندې کار وکړم څنګه چې ما ویلي زما تجربه د څلور کلنۍ نه شروع شوې ده د تلویزیون د کیمرې سره یو شی چې هغه زه په افغانستان کې اوس چې افغانستان ته راتلم نو هغې نه مخکې زه نجیبا فیز وم یعنی زه څورته انګلیسي کښې څه ورته ستوری وم د تلویزیون چې زه کله افغاني میډیا ته راغلم زه فکر کوم چې دا نن دومره مضبوطه نجیبه چې دلته ولاړه ده او چې هغې شاته زما مور پلار وي وایي چې یوه نجیبه ډېره کامیابه شوه یا نجیبه ډېر زیات معاش اخلي یا نجیبه ډېر په کابل کې ډېر ښه ژوند لري یا دا شی نو هغې د دې نه دي خبر چې نجیبه څنګه تېرېږي نجیبه د خپل فامیل نه لرې ده نجیبه د خپلو دوستانو نه لرې ده نجیبه داسې وګڼه چې د سرو زرو یو قفس کې ژوند کوي زه خو کله کله ځان سره کښېنم نو زما خو بیل سینو نه دي ځکه زه ما وخت کې درته ویل چې ته تلویزیون باندې یم هغسې یم تاسو به ګورئ زه په لایو خپرونه کې همیشه په ژړا شم نو زه په عام ژوند کې هم داسې یمه چې اوس مې تاسو سره خبرې کولې زه احساساتي شولم او زه کله خاندم هم زه دفتر کې چې یمه زما اکثرا همکاران دا وایي چې زه ډېره جدي یم خو نه اصل کې ما باندې د خپل کار دومره فشار دی صحیح ده څنګه چې مخکې ما تاسو ویلي زه یو کس نه یم چې دلته راغلې وم او دلته ما زده کړه کړې نو زه د یو برینډ راغلی وم دلته نو زما په سر ډېر زیات فشار دی چې هره ورځ زما خپرونه لایوزي باید څه نا څه نا وخت ولري نو زه خپل کار کې دومره مصروف یم ځینې خلکو ته ډېره زیاته جدي ښکارم خو نه زه ټوکې هم کوم زه خاندم هم او هو جاړم